منګور خار کې دا وخت لوی لوی تجارتي مارکیټونه دي ولې د منګور خار بازارونه د ریاست سواد د وخت مها غرنګې واړه دي چې شپېته کاله وړاندې د یو څو ګاډو لپاره جوړ کړی شوي ول او اوس د آبادۍ زیاتېدو سره دغه بازارونه ډېر تنګ او واړه ښکاري. بد نصیبی نه بیا داسې وشوې چې ډېرې ګډې وډې وشوې، نه چا د کوڅې خیال ساتلی، نه چا د نکاسۍ خیال ساتلی، نه چا د اوبو خیال ساتلی چې اوبه به په کم طرف ځي، نکاسي به کم طرف ته کېږي، سیوریج به څنګه کېږي. دا خیال بیا د والي صاحب نه وروسته چا نه دی ساتلی او یو بې هنګمه آبادي جوړه شوه. هغه آبادۍ نن دا څه تکلیف چې دی دا د دغه آبادو د لاس نه ده. د منګوري په بازارونو کې مین بازار لوی تاریخي حیثیت لري ځکه چې دغه د ریاست سواد اولنی بازار ګڼلی شي، خو بیا هم تاج چوک، گرین چوک، نشاط چوک، گلشن چوک خپل یو تاریخي حیثیت لري. دې ترڅنګ سوراب خان چوک، مکان باغ چوک او داسې نور چوکونه د نوې منګوري نښې دي. دلته به خلکو کاروبار هم زده کوو، دلته به خلکو میلې هم کولی، دلته کې به خلکو دستور هم زده کوو چې دلته څه دستور دی څه دغه دی. زموږ دستور ز پښتنو دا دلته خاص کر، زمنګ دلته یو کلویغي یو سیستم وسم شتهغه خو په بل شکل کړي. ا کلویغي به داسې و چې یو پنځوس شپېته کوره دا به یو ټلو، دې ته به ټل وي، دغې به یو خان یا ملک، هغه به یې مشر و، ابره دیرې خاوند و. ستا که به غم وشو ته به نه وې خبر د غم نه، کټونه به هغه راوستي و دیرې ته، هغه به ستا خپل خپلوان ورته ټول معلوم و. سړی به ولېږو چې به لاش فلانی خبر کا، فلانی خبر کا، فلانی خبر کا، قبر له به سړی تللی و، ته به صرف پرارلې کې به ناستې، تا ته به دعا کېده او نور ټول کار به هغه کوو، د ډوډۍ د هر شي انتظام به ټول د هغه سره، د میلمه انتظام به هغه کوو. دا زموږ یو بهترین سیستم و، دغې ته موږ کلویغې وي. منګوري ښار اوسیدونکي زیاتره یوسفزي پښتانه دي چې ډېر محنتي دي، په خپل وطن مین دي، زیاتره کاروباري خلک دي او پکې اعلی تعلیم یافته خلک هم شته. منګوري ښار کې یو ډیګري کالج، دوه هایر سیکنډري سکولونه، څلور د هلکانو، دوه د جینکو سرکاري های سکولونه موجود دي. دې ترڅنګ یو شمیر غیر دولتي تعلیمي ادارې هم زده کوونکو ته زده کړې ورکوي. منګوره ښار کې د زمردو لوی کان دی چې کال 1902 کې حکومت په خپله ولقه کې اغستی او کال په کال یې ټیکهدارانو ته په ټیکه ورکوي چې ترې د زمردو قیمتي کاڼي ویستی کیږي. دغه قیمتي کاڼي په لوی کچ د ملک نه بهر وړلی کیږي او ملک ته پیدا ورکوي. دې ترڅنګ په مقامی بازار کې هم دغه زمردو لوی کاروبار کیږي چې ترې یو شمیر خلکو ته روزګار میلاویږي. د وخت نه موږ دغه کاڼو دا کار کوو. زموږ په سواد کې دا زمردو یو ماین نه دی، دا درې څلور ماین دي. یو خو زموږ د دې فضاګټ سره ماین دی، بس دنیا مشهور دی. یو زموږ په دې
غوربند کې د ګجر کلی یو د شموزو ماین دی دا درې ماینو غټ ماینونه دي نور واړه واړه ماینونه هم ډېر زیات دي نو دې نه ښه برابر ډېرو خلکو ته ښه آمدن دی ښه کاروبار دی خو زموږ زیاتر کاروبار چې کم دی نو بهر ملکونو سره دی په دې کې خو زیاتر چې کم دی زموږ دا ماین چې کم دی دا تقریبا 8 کیلومتر کې دی او د دې کې خو مکس مالونه وځي ښه کوالټي هم وځي او کمزور هم وځي هر قسم وځي نو زیاتر زموږ د دې ماین دا مال چې کم دی نو زیاتره د دې کاروبار لینډ دین د انډینو سره زموږ دی نو زموږ زیاتر بینکاک ته هم مال ځي دغه انډین راځي خو لکه غټه خبره ده که چېرته کې د انډین پارټیانې پاکستان ته راتګ شروع شي نو زموږ پاکستان زموږ عوامو ته به ډېره غټه فایده وي ولې چې کله د دې ځای نه مال خلک دغه بار ملکونو ته یوسي نو د دغه انډینو په دې باندې ټول هولډ دی دی په چېره دا قانونه زموږ سره دی حالانکه قانون زمین پاکستان سره دی خود انڈیا کاریگر ارزان دے الته کی کٹنگ ارزان دے الته کی فینیشنگ ارزان دے ہر سره الته کی ارزان دے نوم پہ دے انڈین دے او قانون دی زمین گا کہ چرته کی حکومت د دې صدا سے سسٹم برابر کی نو زمین دی ملتا او زمین دی خلکو ته بڑی رغټه فائدہ شي. کاروبار خو چې دا د والي صاحب د وخت نه سټارټ شوی د هغې په وخت کې به دا ماین نیم کېدو خو زما والي صاحب چې یاره دا د والي صاحب د وخت نه دا ماین کله لږ لږ سټارټ شو دا چند دس اټ دس کسانو چې دي به دا کاروبار کوو د هغه وخت نه بیا د هغې نه کله بیا د والي صاحب د وخت نه دا کان دغه شو حکومت پاکستان ته پواله شو د دې بیا خپل یو محکمو هغې به دا چلو دا کان به چلو هغې کې دا په هغې په خپل حکومت په خپل دغه چلون دی دا ملبه به هم خرڅېدله هغې سره به هم په دې سیند بغاړه تاسو که کتلي دا ملبې به خلکو چڼولي نو عوامو به ښه برابر کار به کېدو غریبانانو خلکو به ډېر غټ دغه کېدو د هغې سره بېپاریانو به هم دغه چلېدو د غریبانانو به هم د کور هغه لینډ دین چلېدو نو هغې حساب سره دا جو اوس د هغې نه ښه سوا شوی دی کاروبار ښه سوا شوی دی خلک هم ګڼ شوی دی هغې حساب سره کاروبار هم سوا شوی دی منګور خار کې د ضرورت هر قسمه شیان ملاویږي ولی مشهور بازارونه پکې چینه مارکیټ ته چې ورته په لوی کچ د سیمې ښځې د خپل ضرورت شیانو اغستو لپاره ورځي دغه رنګه منګوره کې چاینا مارکیټونه هم ډیر مشهور دي چې ورته زیاتره سیلانیان او د نورو سیمو څخه شیان اغستو ته ولس ورځي د منګورې بزنسمنو د بزنس پاک له جزت ته خبره کوم نن سبا زمونږ غټه ستونزه ټریفیک جام دی زمونږ بزنس تر هغه وخته پورې وده نشي کولای چې زمونږ کم چې گاهک ته هغه راځي د خپلو ماشومانو سره د فیملی سره هغو ته بالکل د پارکینګ سهولتونه نشته په دې وجه معنی د منګورې بزنس ستاسو په علم کې دا خبره شته چې هغه قمبر طرف ته ووت هغه پلازو ته منتقل شو نو د په لوکل بزنس مانه د دې ټریفیک جام په وجه ډیر غټ بوره اثر شوی دی بل طالبانیزیشن چې کوم دی زمونږ بزنس زیرو ته راوستلی تاسو یقین وکئ چې د صوبه کې د پېښور نه پس یو غټه منډه هی د بزنس منګورې ښارو هغه ما تاسو ته په هغه دلیل باندې هم خبره وکړه بیا یو داسې موقع موږ ته په لاس راغله چې چاینا هم غټه منډه هی دا جوړه شوه خو چې کله د چاینا د منډهی چونکه زمونږه د سواد ته مالونه منګور ته مالونه په ټرکونو کې راتله او بیا په نورو پورټونو باندې هغو ته سهولتونه میلاو شو ټرانسپورټیشن کرایانې ورته کمې شوې پورټ ورته آسان شو نو دا بزنس چې هغه ما تاسو ته ووي چې ټرانزیټډ نه مخکې کم بزنس وده کړې وه په دې چاینا دور کې هم دې وده کړې وه
او چې بهر پټونو کې هغه ته اساني ملو شو ترانسپورټیشن خرچې کمې شو نو زموږ بیا د منډه چې کم دی واپس پیښور ته منتقل شو او نن د چاینا مارکیټ چې پټول پاکستان کې بعد د سواد نه هول سیل پټرګونو سوداګانې لاهور پینډې کراچۍ منډو تتلې هغه خلک اوس ناراضي بلکې موږ داغو نه رو د جدید دور کې دا زما په خوا کې په یو کیلومتر کې غرقاب سین بهږي چې ټول اشنغر پړټی دي مستفید دي خو زما پټی مستفید کېده خو غټه خبره ده ما زما منګي تش په کورنو کې پراته تاسو یقین وکړئ زه په خپله هم شادرې ترته لاړ شئ زما جړه سړي له ورشي چې زموږ دا خویندې میندې په مټکو کې د یو بل نه بوبړي او په دې پړو باندې خېږي خلک کم دنیا ته ورسېد یعنی سپوږمۍ ته ورسېد خلک په خلا کې خلک زندګي تېروي او د منګورې د ښار خلک اوس هم د اوبو د سکو د سهولتونو نه محروم دي زه وایم که په سوونه سیاسي جماعتونه خو چې بنیادي حقوق تا ته نه میلاویږي مین شی د اوبو سکو د څښلو د اوبو سهولت پکار دی امن پکار دی دلته کې سوی ګیس پکار دی تاسو ته پته ده چې تمام انحصار نن سبا په سوی ګیس دی ځنګلات لرګی نشته دلته د بجلی سهولتونو ته وګورئ چې بجلی تقریبا په ګرمۍ کې سلور شپږ ګنټې په 24 ګنټو کې میلاویږي نه په یخ کې گیشي او نه په اوړي کې بجلی بیا دا خلک چې کله وږي شي نو په نشاط چوک کې موجود د یو شمیر خوراکي دوکانونو څخه خوندور خوراکونه کوي چې دا وخت دغه بازار د خوراک شیانو بازار لکه پورت سټیټ حیثیت اختیار کړی دی زموږ دا دوکان چې 1995 نه قائم دی او دا مین به موږ اولنو ورځو کې راوړل په پلین کوچونو کې 30 کیلو 40 کیلو میلمه دلته راشي که نه صحیح نو مې دپاره راشي خاص طور زموږ خواوشا کباب هم میلاویږي اسپیشل کباب او خوا کې د چرګانو پیسونه دیګي چرګان هم میلاویږي او دلته کې لږ هر سهولت شته د حاجي بابا نشاط چوک نه والا حاجي بابا پورې د سوراخ خان چوکه پورې دا مشهور بازار دی د منګورې سټي د منګورې زړه